سلامونه جی نیکی هل احترامات وعلیکم السلام او را سره ناسته بابو خان جی او منصور ناسو ما سوتانه ټیم نو مور را لته تیار کړی دی ګونګړي نو زه په ګونګړو خبره نه کوم دا وړو کې شانتي ویډیو دا ستاسو سره شیر کوم خو په ګونګړو برا سره خان جی خبرو وکي او بیا به ویډیو سره غونډ کم جی خان جی دیس چل سه با چې دا ګونګړي دی او نره نره باران وریږي په سواد کې یو زمون مشرور بابو مرغلې نو دا بل زویل چې په چارباغ شو په میډیر خوختي نو من مشوره وکړم زمون والدې صاحبې له دې خدای پاک عمر ورکی ولادي راته ژوندۍ لري هغه دا خبره واورېد چې دوه دا شوپړ خوختي نو من ولګې دوه دایمن له پاخه کړو دای کی شوپړ لی اوریجی دی چولا دا جوار دی او بیا چې دی ویلې نه وتا چوللې او پودینه وتا چوللې مرچ هغه نه من ذائقه جوړ کړل او ډېر یو بهترین ذائقه ده الله دې زماني خره ولي امين د تاسو په دې ویډیو مقصد می دا ده چې چاته دا دغه نه کو خو موسم یخ شو نو په خپل کورونو کې ځانه په خوې په خپل هم خوري په گاونډیانو باندې هم خوروي او الله او خاد او آباد لره نور لبه کې سوي لغړی نه نه څه نشتی څه نشتی بابو څه وای نو بابو نه کنه نه بابو څه نشوي ویلې خبره هم ټولې وکړي خبره چې څه وی خانجي وکړي کنه ځکه شو جی منصور هم څه نه وای ویډیو را غوڼو ما دا وړکی وړکی ویډیو ستاسو سره شیر کوم ان شاء الله لاکس بم راځي او چا چې پیج نه پالو کړي پیج پالو کړي ویډیوز لایک کړي کمنټ کوي تاسو د کمنټ نه ماته ډیره فائدہ ملایويږي ان شاء الله ټولنه مده ځان سره مخ کې بوزو او وسره نه دوی په دې شروع کړي نو دوی چې ختمي نظام مې مچ زو سلام شروع کوم خا د باد بریالي وسې الله پامان